میلیون ډالر ته درکم څه به وکړي؟ میلیون ډالر او درته ویلی شم خلکو سره میلیون شته بالکل، لیکن نه پوهېږي څه پې وکړي. بالکل، یعنی جنرلی ما ته خلک راځي چې ما سره 100,000 دي، دا وخت چې پی وتم ته خو خیر دی تا باندې، یعنی میلیون خلکو سره شته، یعنی دا سیریس خبره ده، نه پوهېږي خلک به چی وکړي. دا پوښتنه ما ځکه وکړه ځکه خلکو سره 1,000 هم شته دی په اکاونټ کې پرتی دي، انفلیشن ته خوري 10,000 هم سره هم شته دی په کور کې بالغ کې ایښی دي، هېڅ هم پې نه کوي، یا مثلا بکس کې ایښی دي 100,000 هم خلکو سره شته دی په اکاونټ کې پرتی دي، انفلیټ ایوری ایئر 6-7% نه اخلي، او میلیون هم شته دی. میلیون سره به ته څه وکړي؟ امین که ته مال میلیون ډالر راکې اول به پیزا ویر هاوس والم، لایک لیټ سے 30,000 to 40,000 به زه ویر هاوس والم، ان د ریسټ به زه په اکاونټ کې کېږدم بگ برانډس ته به راشم، نایاکسن، سینسوډاین، کولګیټ، د غټو ډسټریبیوټران ته به لاړ شم، دغه سره به هولسیل اکاونټ کولا کړم، دا غون به په پیلټ سامان والما او ټول به امازون باندې لیست کم په اف بی ایم او اف بی ایم دوانا آی کین ترن دات 1 ملیون انټو 100 ملیون. ته څنګه هر یو ائیډیا امازون سره کنیکټ کې الهت څه ده؟ آی مین دا غو سره یو غټ پلیټ فارم، یعنی ټیک د لارن نړۍ، انټرپرنورشپ د لارن نړۍ، ایجوکیشن د لارن نړۍ، فقط امازون سره زما هغه ده. خبره دا ده چې ته به ګوري چې دا چا ټرافیک او سورس د چا زیات ای بی ایم خدای ای بی ډټ دی ټریډیشنل ایون د نوکیا مو وسه سره کوم موبایل دی؟ ما سره اپل دی، اپل دی، نوکیا ولي نه ساتي؟ مثلا آسټریا کې په جرمني کې ای بی ایم خدای ته نوکیا ولي نه ساتي؟ نوکیا هغه ټیکنالوژیکل ایڈوانسمنٹ اندر هغه لږ دی وساتو، ځکه خو په ای بی ایم کې نومره ایڈوانسمنٹ نه دی راغله چې هغه امازون سره کمپیټ وکړي. د امازون سره 186 فلفیلمنٹ سنټرز دي په پوره دنیا، 186 دا غو سره چې دی millions of customers دی every day 1.6 million packages dispatch کوي. 1.6 million every day صرف یو ایس ای کې کې ورلد وایډ؟ ورلد وایډ، ها 1.6 نو اونلی یو ایس ای کې، سوري 1.6 زګي یو ایس ای 300 million فل، یا اونلی یو ایس ای کې 1.6 million اگر dispatch کوي چې کوم پرایم ممبرز دي نیکسټ ډے ته سامان لګي، دا دینه دی ډیر پروسس کوي ځکه چې خلک چې دی لیټ نو چې دی یو سړی سره اونلی 375 ملیون کسٹمر په امریکا کې او په ورلد وایډ چې 7 بلین باندې هغه سامان خرڅي، نو ته به د ایبی سره ځي کړې امازون سره به ځي؟ ډیفینیټلی امازون سره به ځم. دټس دی ریزن ملیون ډالر به ته وخلې بیگ برانډ نه به هولسیل پروډکټس وخلې، اين آی ول ریسل دم، هغه به ریټیل په امازون باندې خرڅ کړي. بالکل، چې والیوم راته ځي هغه بیگ برانډ په خپل امازون باندې سیلز نه کوي. آی مین دومره ټایم د هغه سره نه لکه چې لیستو کې لار شي خرڅيږي، اغه تا ډیستریبیوټر پکاري، اغه تا مرچنټس پکار چې سامان خرڅ کوي، داغهونه بار بار ودی، داغه مین کار پروډکشن یوز دان شي کړي، لکه چای چې موږ په خو پای کې څومره انګریډینټس لګي، چینی، پته، پي، پیالا، پتیلا، ګیس، دا خو یو کمپنی نشي کولای چې څوک چای خرڅي پيام زور کوم چې نه، دا هر یو شي خپل جدا کمپنی. دټس وای چې دا برانډز موستلی سامان په دا خرڅي چې ورک فورس یو سره